یار غمونو می هر وخت په زړه حملې کړي، یار غمونو می هر وخت په زړه حملې کړي، د غمونو په ما جوړې کربلې کړي، د غمونو په ما جوړې کربلې کړي، د دنیا واړه کارونه به آسان شي، د دنیا واړه کارونه به آسان شي، که آسان خدای د ګران مرحلې کړي، که آسان خدای د ګران مرحلې کړي، که د لاس او پښې د مات شي پروا نشته، که د لاس او پښې د مات شي پروا نشته، نه چې ماتې د دلبر نه چې ماتې دلبرانو حوصلې شي، نه چې ماتې مینانو حوصلې شي، گنی لاس د چاو بلتا نه رسیږي، گنی لاس د چاو بلتا نه رسیږي، دا خو خدای دی چې کږې د چا شملې کړي، دا خو خدای دی چې کږې د چا شملې کړي، خامخا به پرې مین زړه باور وکړي، خامخا به پرې مین زړه باور وکړي، دلبر هر سغت کیسې کې تسلی کړي، دلبر هر سغت کیسې کې تسلی کړي، په بازار کې زه سودا کولای نشم، په بازار کې زه سودا کولای نشم، ورخطا مې یار غمونه سلسلې کړي، ورخطا مې یار غمونو سلسلې کړي، چې لغمه نه مې خواب کولای نشي، چې لغمه نه مې خواب کولای نشي، خدای دغه هم زما غوندې ګیلې کړي، خدای دغه هم زما غوندې ګیلې کړي، چې عاشق او په معشوق آباد نه وي، چې عاشق او په معشوق آباد نه وي، خدای دې زر زر ورانه هغه محلې کړي، خدای دې زر زر ورانه هغه محلې کړي، ز جهان په تماشا یم جهان ماتا، ز جهان په تماشا یم جهان ماتا، اے نصیحه سوک بوتانو تګیلې کړي، اے نصیحه سوک بوتانو ته سجدې کړي، حی سوک با گزارا سرا اونکړي، حی سوک با گزارا سرا اونکړي، یار چې ما غوندې ملنګ سرا مملې کړي، یار چې ما غوندې ملنګ سرا مملې کړي، دولت خیل دلوګې تندې نکمړ شي، دولت خیل دلوګې تندې نکمړ شي، خدای دې ډېرې ابراهیم څنګه غلې کړي، خدای دې ډېرې ابراهیم څنګه غلې کړي، مشرانو کشرانو دا هڅه وژغارو کې بیان پیښ شو چې د اخیری کړه مکتا تاسو واورېدله، دا زمونږ داسې وار و، داسې وخت و، داسې گزران و چې زمونږ څنګه او زمونږ مشرانو ته به د غونډ وطن خلق راتلل، او د مونږ د کور او د کلي نه به غلې او سامان د خوراک چې هر څه ویر بشي، او څه جوار په هغه وخت کې سوتیان متیان وي، او دا به یې وړل وخت ضرورت به پرې راکوو، زمونږ نیکونه او زمونږ مشران عقایدین چې کم وي، دا سلاران وي، ملکان وي، خانان وي، نوابان وي، او خی دغه دغې وي، اوس هم جدا جدا شوي، او په هغه وخت کې انګریزان به راتلل، زمونږ څنګه به اسټمونه وهل شول، او زمونږ څنګه به مځکې تصدیق کېدلې، او اسونه به وي، او سانګې به یې وهلې، او انډې کوړیکت به مو داسې وخت و، شاد او آباد مو غواړم، زه نور مخکې نه ځم، په الله مو سپارم، په لوی الله مو سپارم، او په دعا کې مې یاد لرئ.